روسا السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا زما کلی کوټ لګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې لایو رولو په دې مقام یو چې کوم نن د کولی غره کې په ګنداوټ سره نږدې څنګه چې دینه مخکې ویډیو کې مو یو تاسو ته یېدیو چې مو یو د کولی غره کې د مسافرو د مزدورانو د پوره چې کوم نن پروګرام دی ان شاء الله تعالی دو غوښه ده بالکل او دو صحیح په طریقه باندې دو غوښه ده د سره ما جوړوي سره ما جوړه د غوښه دا روشه دو دوی سوجې دیګ ده بالکل جی سوجې او دوی خیره سدي وریجو دیګ ده بالکل چې چا په اخیرات باندې منلی وي نو اغي هغه سي کور مو جوړ کو چې څنګه غي له صحیح او داسې شي دا غوښه په کې ریډي شي دی پلو درې دی پلا ځای بسم الله الرحمن الرحیم زه توسي خپل څه دی پلا پلیون صحیح دی ودرې توسي ان شاء الله تعالی کدی تاسو د پورتو بيدورم ازرم خو سلیغانه کوټلی ګلان کوټلی خور بختې شاکوټ او د موږ د سیمې څومره خلک چې دی دي خیره سه د ټول مسافر ته زه السلام علیکم اول وعلیکم السلام او چې کوم خلک په انتظار نوستي نو هغه ته په دویم ځل السلام علیکم وعلیکم السلام نو بس دو د چا خیرات او اخیرات د سیو چې موږ لکه بيزي بيزي ګیرو وسه لکه د سې و چې پهله د سې بلچا کور او آکا ونوا بیا په سې دو کور کونوا بیګاته به بل یو کور د آی خیره سکه ونه ده نو موږ دو خبره کول غوړو چې زه په تاسو ته اول دوا وکم بیا لکه دا ونه بعد به د خیرات موږ هغه کو لکه چوب کو دی خیره سه ای مسافر دی چې چا کوم مسافر د پیسې رستولی نو هغه ته په خپل باندې په فیسبوک پپانه باندې هغه ته ولي دی شي او دو چې دنو د موسره په خپل پیج باندې په پیج باندې موسره شبیر خان وی او زوپیر خان وی او دولکا ای خیره سا خټک سیب ده او دو پزل دې د مودي ورور په نومه شریک او دو عمر شیرین ده ده چې دنه نه موسره په دې باندې موجود دي ای خیره سا دلکه دا وی چې کني تاسو ته پکې خبرې وکاو موږ به تاسو سره موجود وو نو اول بده سی کورو کو دی خیره سا چې دا و بو کو پاستې دا ونه بو بعد بو پکې اسی د سی وانی مټو ک نیم او کو او بیا بو پکې خیره سا کورو کو بالکل ها ربی لاله مینا چې چا پس مقصد باندې د خیرات کړه تی قبول منظور کی امين خدای پاک چې په کوم اجاتی کړه خدای تی قبول او منزور کی امين خدای چې په کوم ضرورتي کړه تی قبول او منزور کی امين خدای هغه ته ډیر خیر ورسې امين یا الله موږ ټول مسافر ته خیر کی امين یا الله دې موږ شذو نرو ته خیر کی امين یا الله چې چاډي سیبل موشومان وي خدای غاروغ جوړ کی امين خدای چې څوک په جیلونو کی وي هغه ته رهایی ور کی خدای آزادی کی امين خدای چې څوک په سم مشکلاتو کې ویری ویل امینه تا ټول دي مشکلاتو نه خلاص کی امين خدای ډیر خلک دي چې دی ولایت نه دی راتلنی په ارمان دي دي بیمارې دي وجه نه دي بیمارې او نه خلاص کی امين خدای یو بل سم امینه ای تی پاک ای نصیب کی امين یا الله یو بل په کور مور ولی امين یا الله موږ په نی غل روان کی امين یا الله موږ ډیر نه پوی یو په سفرات ول مستقیم باندې مو خدای ته روان کی امين یا الله ای تی پاک یو کی امين یا الله کشزی دی کنر دی خدای ټول مال شي سره دی مو امين او بلکې دی ولادت ته شذو ټول نه موږ ډیر خوشحال پدی چې دی مو سره په هر ځای کې دی ولادت ته ورونو نه زیات امينه خويند سوتري دا لکه ډيري مو سره مدد کړي دی په دغه لکه الهاري کور کې هغه کې خدای ته هغه ټول حجر ویر کی امين سومن خدای په کر بیا امينه موږ ټول یو بل ته ایتي پوک نصیب کی امين سومن خدای په کتی سیاتون روح کی امين سومن خدای ټینشنونو نه وساتي امين سومن یا الله خپل بچو په خوجو مړو کی سومن امين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد زب تو است یو سلوټو کما او ایوا خبره تا کومه ورونو خويندو زه تاسو ته دو خبره کومه چې ما کوي کینه بوزونه مار نه پسیله او خپل کې صحیح تیپو کو چې مینا محبت
او ش اخلاق دغه بم په دغه تنگ ځای کې پکور روسی چې پکون ځای کې اچھا خبره چې یو ګوټو بداراک نه لګي یعنی قبر کې نه نه انسانیت سپ دولت نه دی رحمانه انسانیت سپ دولت نه دی رحمانه بوت کا جوړ کې د سرو زرو انسان نه دی ډیر ښه ډیر ښه او بل خبره دا چې زه به تاسو ته بل یو خبره وکم چې ګوره زه یې پیومه یو سړی سره ډیر څه وي ډیر څه وي خو چې د الله په نامې څه نه وي ویر کړي ونه یې مونځ کړی وي نه یې اوداس کړی وي نو لږ به نه د دې شي خیال وساتې چې د خیرات زکات او د هر شي خپل لکه خیال باندې ویرې کې دا نه چې هغه وي چې هغې دنیا اور ځان ته ختم کړي او بل چې دی نو یار سړی په سټ کې مرګ ناست دی هېڅ پته نه لګي چې په چا بر ته ویژي ما خویندې وروڼو زه د بیان ختمام ویلي چې دی ما کور په سهار دی پوه شوې او انشاءالله زه به ته بیا بس یو سلام وکړم او زه ټولو مسافرو سره بلکې د ټولو خلکو سره چې کوم ما په دې ټیم ګوري یا هغې سره زه مینه کوم اجازت غواړو انشاءالله دویم کلیپ کې چې کله مو هغه کوو تقسیم کوو د خیراتو موږ به بیا دوباره راسو د خیر سره او ټولو ملګرو ته موږ طرف نه ډېر ډېر دعا سلام او انشاءالله موږ دویم کلیپ کې بیا دوباره راسو نو موږ پیج او آی ډی دوباره جوین کړي اوس به نه اجازت غواړو الله حافظ الله پامه السلام علیکم او جوان تر بول چې کوم دغه درغه له خپل خوري ای تاسو دی پاره ګوره خای تاسو مسافرو دی پاره ټوله خوري وکړه او بس مو تر په دغه ته سلوټ ورته زه کومه ویل چې 24 کټی تاسو په خدمت کې لګیا ده بالکل جوان استاد خوشی خبر سلامت مشهد دا خود ترور تا آمو جور کو چه آمو خلاص کو بیغا سوزو کیاو پا دیگو بان استردی شو بیغا ما تا شبیر ہوئی چی کنے جوان الوقت دیکھ وڑو ابروشو دیکھ وڑو نموسا کول موږ شکونه په شورو وونو ګوري ګوري پسې موږ کی وانی پزل نو واستو دا یو چر سواری شي کوله پر کولی پا ټریکټر کې رول ټریکټر کې ا ویډیو کتل شي ها بس خپل کی تنه خوشو ته تو چې سړی بس پزل موږ غریب لاړو دی په موسا غریب او پدې رول په دا چې ته نوستې اوس دا دې کې نوست موږ پدې باندې به رول بس ترې کې سر پرول او نو چې ګر جوان او دې ګوري راخسته لري او سوجي دې کې راخسته ها مزه کوي او پسې او خټک دا ته اوس کوم دې کې ویلوړې موجوده اجازت غوڑو یدی خیرات مو یا پیکنگ کو او بیا بل کلپ کے بیا رسو اجازت غوڑو اللہ حافظ اللہ پامان